राजी, थैंक यू थैंक यू। हाँ क्या ना, थैंक यू वेरी मच वेरी मच, थैंक यू भाई। ये लड़ा था कस ऑफलाइन था कम यो डिलीट पे कुकना किसी गराश ना में ना दा इता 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 तो सिकस्तान दी लाला तो आगे दे ऑनलाइन दे ऑफलाइन दी चीज़ा आगे द लाला सर जी गेम के आगे गूरी आगे वीडियो स्टार्ट आई बचा दी दमा सर डी रम्मी ना साथी। हाँ बा दा खबर है मका वो कना खबर ता टिकटॉक ते वीडियोस लाइक कर ले कना दा दा द टिकटॉक ल दमा वीडियो ल सब लाइक ना वर कई दस वीडियो गाने में खिजू दी यो रोरम बक लाइक ना दे वर कड़े पदे खपा के गम दे टिकटॉक नु माला। हाँ थैंक यू लाला असा थैंक दा यू। शॉर्ट कमाल निश्ता टिकटॉक के आगा दा एडिटिंग कमाल दे खा सर सर एडिटिंग कमाल दे। राजा ए बहुत डब्ल्यू ना मेरा लू लाइक राजा, और राजा ए माता डब्ल्यू को मेरा तो लू पसंद राजा, आएगी ना। ए डब्ल्यू मेरा लू राजा सही जा राजा राजा राजा। अरे कब सही क्वींस जा राजा मके, क्वींस राजा मके मंगे डब्ल्यू मेरा लू राजा। राजा ए मके तुम मा रेडी मार्क्ड टू पुट लोकेशन जल्दी आई गॉट सप्लाइज मा सर वाला द्वाड़ा शॉटगन नहीं तो दे पता रहा आई खराब गॉट रहा है पूरा नहीं सप्लाइज पूरा प्रति दिन जाओ सर आलम जमा कर 98 रावा सरा से एम फोर गोले वाले सर दस कर ले लगे प्रेद कना की वल्ला ना क्यों तेरा कल मैसेज चेक कब आ चाहे मंगा खुआ दे खुआ कल मैसेज ना वर को जुलम दो का वाला कसम जुलम में कड़ी इस सम मास्टर निश्ता मास्टर ये वटम सुनो अल तमे ते दगो गुरदो लस कारल कना सर देमो तरोला यार बेंसना और खोरा साड़ी उल्या शर्म में सदा कागता को दे पाम नहीं प्रेगरा प्रेगरा بدل نه مسج ولا دوه ټیکس دي راشه پنسن نه راشه چې بدل ټیکس را وانه مرزا لا ان دغه مګان طلع تم رسو ځان له سټینګ برابر ول دا هیل از دیس لالا مړ مکه وکسم سر مخره سر مخره بس نو چې تر اته چا چارا تر ملاوي دوه وی طلع کې چپشه نور کوم بکور کې سب دروټه تا پوسټ نه کې اوري لالا لالا دو وځو راشه لالا ټیکس واخله خبر نه وای راشه خبر مقام او و بچیان لري تو الله دې الله دې الله دې په خوله برکت کنو الله دې الله دې په خوله برکت کنو تا غونډه کې خونه مچ وې منست الله دې په خوله برکت کا الله دې راکي برکت افغان دې قربان دې افغانا دړګیا راکي کني اينه کنيشته خو نه ها نو بس دغه دې ملک جنې ملک مارخورا تا سرم دې ترا کمل سپایډر مین ترا کا ترا کر سپایډر مین اے یارا خو چروری او ستا غند کې اوره ا دې طریقې وړان به بچې ته پیدا کیږي نه د سپایډر مین ماما یا دا هم څه د کونجون کې زوړان دي لالا گاڑی نشتا دا ولی وای وای پب جی وای یو ڈوئنگ دیس وی نیڈ کار لالا زما سلام قبول کب وعلیکم السلام رور وعلیکم السلام قربان ماشاءاللہ بہت خوب تھینک یو سو مچ میری ویر تھینک یو برادر تھینک یو تھینک یو ادم انا سپائڈر مین خدا گاڑی نہ تیز ظالم مالا دا سکو ما یار گاڑی لزے لکا گاڑی لزے رب دے لکیا ہو کا سار رینگ تے برادر زمونگا ٹیم دا ٹیم ریس کئی آرام کئی ایزی ایزی ریلیکس یو منٹ اترے گا لیپ رائٹ میں تو پوئے گا لگا وسیلا ایر خو لکا لکے گا والی ری یار کا اورورا تا پوس خو میں تا جواب خو میں در کول دے خود رہے گا لیکن مطلب دار دے خود رہے گا تب در کے دے خو گورا سب پتہ لگیا تا وے دخ پلش پو بنے دیر درو کوئی لالا وہ دا دنیا میں چا سر مستر دا آواز یوا وہ ما سر نہیں دا زت راشا راشا در دا برین لاند می خیو ها دا واخلا سو ہے کوم ځای کې دا وخه کنه دا ځای د برجنل باندې دا یې دا برجنل باندې دا باندې ګوري اے اوم دې زو درګه بنسنا دې زو درګه جمپ وکا جبر ادا غدا درګه بنسنا بدا دې دې برا درګه برا برا درګه جمپ وکا مولا کنه مالا مولا کنه یو مر خپوت ولولا
یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ را مخه شه چا و نه وې بیت نه کې لاله مالا بل مونږ تړ یار زه په سکواډ ته ځای نیسم ښه لاله اوس که سکواډ راخلم نو که مونږ نه یو ریپر عزیز زما خواته به ودرېږي ته سکواډ راغی ګپ در سره کوم ما بیخي اها چا سره یو کس نه در اخسته و زه ډراپ ته ختمه نه ختمه باز ولا ډراپ باندې کلیک کو لړ مورو ختم نشته پکې واره واره ګروزه دغه واخله او هم پکې نشته نو هم نشته پکې دې چې زو زو دا همړه سفر نه د فندې نو کا دا کې څه مسکې نشته نشته سول دې ان لیمټډ نشته تر اوسه ته یو کړیو کا لا په ټول میپ کې دا وګوره سول دې سول دې ګروزار شي سول دې دا وګوره ته سول سول اوټ سول ګاډه گاڑی شاتا گاڑی شاتا گاڑی شاتا لاڑو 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 دوی سر بخاما خای گورو تاغ در آوائن تو گو تاک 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 ترائی اوز بزمائی بل پکی نشتا دام دے کسانو وارو ایم ٹو فور دے مانا پکی توره کپروتو زمره خره مې دبلم کابلیو هم وو کلو واته فور دبل سارا ملک وعليكم السلام کلو زی لا تنا کوین باگ خالی کا بیک خالی دی بیک خالی دی بیک کی زمو سره سو را یو کل دی را دا چې لکیلو نو او دا گاډه کوم خراب شوه بگی الو رضا لرا تو بگی رو الو با شروع آجا و بسته برادر پرنستن خاط یو ناک ورکم یو ناک ورکم یو ناک ورکم یو ناک ورکم رش پکو یو منت گاڑی رڈی که خا مارک دی لوکیشن گاڑی دی ورکا ڈاب ورکا راوت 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 لالا پرشرایس کوم من پرې د خپل سور والا ګیم وکم ګیم من پور ګاډي کې کنه ډایرکټ ته ځو دې ګاډي واغښ ګاډي والے ګاډي والے ګاډي واغښ تو ګاډي واغښ چیر چیر راځه راشه راځه ما د پتر دات وکړم دې وې خوړو Watch out! Marked a location. Easy, easy, easy. WM, WM, nishta. Mada zazam rashkam, zero kill de dasa rashkam de. سبورو کنه یو ځای لاړ شو یا مام دان سره والا کنه یار راواله گاډه گاډه راواله گاډه والے گاډه والے کین نمبر 4 نمبر 4 ته لټ کوي برو یا مې ډی ته بل 0 ایچ پی ده
پنه کې بیا ډز نه ورته سلام علیکم سلام او بیت خان وعلیکم السلام وعلیکم السلام دسرم بفور ده سلام ما سره زين marked an airdrop on my way راځه تازه برو برادر مبارک برو بگستان بای کولا اولا اولا آغری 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 پریده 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 لگی پریده لگی پریده والا تا خود والا کل شو رضا لالا لاند می روډ کې چولې دا بایک دې کاسته بایک باندې زم دوه کو شم غم به نه کسان مو سره ویره مو سره کسان ډاټ کا کړی دتا بس ختم شو کاشتا یو کوم دیو دته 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 بلنسی که من ختم شد راتاو شو واپس راتاو شو برادر از را را کسانو بسو کن آغری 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 ادره که ادره که یو دی یو دی تشو ریوائی پنکی آسم ونا ورشا پکنا ریوای کنه بس راضا یہ سیک سیک سرا کنه جنگ گئی سیک سیک سرا سیک سیک سے کہ ہم دے برادر ریکوائل چیک کے برادر ریکوائل چیک کے ریکوائل کنا تا پور چپے اور پی ڈبلیو دا شاٹ تو دا لا لا پر پر تا سی لا لا المرا آسم ایمان یو کس پاتره کوشش میں کولے شکل پکلو یو کس سے کم زیبے گو رہے پیدا کی گی لالا سنگا نا پیدا کی اس بوری چی پیدا سی خیر دے اوڑا زیدو آو کانا گورا دیر خطرناک ساڑے ما گورے ریکوائل با میں منے گورے گزو ماں سے ردوائے نے گرنیٹ دے لالا گورے پیٹے دی چھوڑا ہوں واتش آؤٹ او شاٹ مشو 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 گیم کولو علا کرا جنے مپس دا پا ما پس بختاور دا مالکی جنے